أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. سورة الانفال من شروع کرے. اس سورت کی بنیادی طور باندې دو مسئلے ذکر کی دی. یو مسئلہ الانفال للہ، د مال غنیمت د تقسیم اختیار یک یوازې الله لري. د دې دیارلس علتونه ذکر کول، د دې دیارلس وجوهات کې شپږ علتونه ذکر شو. او بنا مسئلہ القتال فی سبیل اللہ چې د الله په لار کې jihad کوي. د دې لپاره د میدان jihad د پاره قوانین ذکر کول دیارلس. یو قانونی په ذکر کو یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. پدې آیت کې الله رب العزت رټنه ذکر کوي کفار ہوتا چې وہ کفارو الله تعالی تاسو مغلوبہ کوي، اللہ تعالیٰ تاسو له شکست راکو. کبه هم تاسو کفر اور شرک طرف ته واپس شئ نو دی الله تعالیٰ تاسو تباہ و برباد کی او شکست بدل راکی. ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، کچرتا تاسو طلب د فتح کوي پس تاکي سر راغلا تاسو خواته الفتح فتح. روایت کې راځي چې ابو جهل کله جنگ لراتو هغه مکی تلال بیت اللہ شریف تا بیت اللہ شریف غلاف ونیو او اے اللہ کسوک په حق باندې نو د هغه مرسته وکړي. نو الله فرمایي چې تاسو دعا کړوا او د دې دعا حقدار مؤمنانو موحدینو چې هغه په حق باندې الله هغه فتح ورکړه او تاسو الله تعالی مغلوب کړئ. ان تستفتحوا کچرت تاسو طلب د فتح کوئ نو فقد جاءكم الفتح، تاکید سره راغله تاسو ته فتح. وَإِن تَنْتَهُوا او کچرت تاسو من شئ د کفر او شرک نه فهو خیر لکم، پس دا بهتر وي تاسو دپاره. لیکن وَإِن تَعُودُوا نو کچرت تاسو راو ګرځئ کفر ته نعود موږ به راو ګرځو سزا ته، موږ به تاسو له دې سزا راکو او د مؤمنانو مدد به وکړو. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، کچرت تاسو خیال دی چې موږ د افراد په اعتبار سره مضبوط یو، د اصلي په اعتبار سره مضبوط یو، موږ مؤمنانو سره په مقابله وکړو. الله فرمایي نه نه، تاسو دا کثرت، تاسو دا ډیروالی او طاقت دا تاسو له هېڅ فایده نشي راکولی. ولن تغني عنكم فئتكم شیئا، فایده ورانه چې تاسو ته فئتکم ډله ستاسو شیان څه شي ده ولو کثرت، اگر که دا ډله ډېره ولې نه وي. وان الله مع المؤمنین، دې مخکې لفظ غواله مې پټ دی. یقینا الله سره د مؤمنانو نه دی. دا الله معیت دی، خاصه نصرت دا مؤمنانو سره دی. لکه څرنګه چې بدر مقام باندې مؤمنانو له فتح ورکړه، عظیم الشان فتح، باوجود د دې چې د افرادو په اعتبار سره کم 313 د 1000 په مقابله کې. دارنګه کبه اے کفارو تاسو د مؤمنانو مقابله ته راغلی نو دی به الله تعالی د مؤمنانو سره مدد کوي او فتح به ورکوي. ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، کچرته تاسو طلب د فتح کوئ پس تاکید سره راغله تاسو ته فتح. وان تنتهوا کچرته تاسو منع کېږئ د کفر او شرک نه وهو خیر لکم، پس دا به بهتري تاسو دپاره. وان تعودوا کچرته تاسو راګرځئ کفر او شرک ته نعود موږ به راوګرځو تاسو سزا ته. ولن تغني عنکم فئتکم شیئا، اور هرگز فایده ورانه کړي تاسو ته ډله ستاسو څه شي ده ولو کثرت، اگر که دا ډله ډېره ولې نه وي. وان الله مع المؤمنین، پوه شئ یقینا الله سره د مؤمنانو